السلام علیکم دوستانو، څنګه یاست؟ خدای دې وکړي چې روغ او جوړ یاست. دوستانو، په دې ویډیو کې به ستاسو ته د فیسبوک 5 مهم سیټینګونه در وښیم، ځکه ډېرو دوستانو د فیسبوک په باره کې له موږ څخه پوښتنې کړې ولې، نو زه به تاسو ته په دې ویډیو کې د فیسبوک 5 مهم سیټینګونه در وښیم. خو ویډیو را سره تر پایه پورې وګورئ، او که تاسو زموږ چینل ته نوي راغلي یاست نو زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ، او سره څنګ کې د غنټې نښان باندې هم کلک سره وکړئ، تر څو زموږ هره نوې ویډیو تاسو ته پر وخت در ورسیږي. نو راځو ویډیو پیلوو. فیسبوک ته تاسو کله فیسبوک ته رالاستئ، بیا په د اکاونټ کې د دریو خطو باندې کلیک وکړئ، او بیا لاندې راسئ، او دلته په د سیټینګز باندې کلیک وکړئ. نو کله چې تاسو په سیټینګز باندې کلیک وکړئ، نو زه به تاسو ته اول سیټینګ در وښیم څرنګه کولی شو خپل د فیسبوک پلو خلاص کړو. نو دوستانو، ډېرو دوستانو له موږ څخه دا پوښتنه کړې وه چې موږ د آی ډي 15 ملګري پرې دي، او موږ غواړو چې خپل د آی ډي پلورز خلاص کړو. نو دې لپاره دوستانو تاسو راسئ، پبلیک پوسټ باندې به کلیک وکړئ. نو تاسو کله په دې باندې کلیک وکړو، نو اوس به دوستانو تاسو دغه یو څو اپشنې له پرنټ څخه پبلیک ته واړوئ. دوستانو، تاسو اوس ګورئ چې دغه ټولې اپشنې ما له پرنټ څخه پبلیک ته اړولې دي. نو تاسو هم دوستانو دغه ټولې اپشنې له پرنټ څخه پبلیک ته واړوئ، او پبلیک به ټیک مارک کړئ. نو په دې رقم سره دوستانو تاسو د خپل د فیسبوک د آی ډي پلورز خلاص کړئ. نو دوستانو، راځو دوهم سیټینګ ته. او دوهم سیټینګ دا څرنګه کولی شو خپل د فیسبوک د آی ډي ټک بند کړو. دوستانو، که چیرې ستاسو له آی ډي سره څوک عکسونه یا ویډیوګانې ټک کوي، او تاسو غواړئ چې هغه بند کړئ، تر څو بیا ستاسو له آی ډي سره څوک ویډیوګانې یا عکسونه یا بل شی ټک نه کړي. نو تاسو به د دې لپاره لومړی راسئ دلته لاندې، او بیا دلته د ټم لاین ان ټک باندې به کلیک وکړئ. نو تاسو کله په دې باندې کلیک وکړو، نو بیا تاسو لاندې راسئ، او کله چې تاسو لاندې رالاستئ، بیا دلته تاسو د او کن سی پوسټ یور ټګ اټ ان اون یور ټم لاین، تاسو به په دې اپشن باندې کلیک وکړئ. نو تاسو کله په دې اپشن باندې کلیک وکړو، نو بیا به تاسو دوستانو دلته د اون لیمي ټیک مارک کړئ. تاسو به دلته له پرنټ څخه ټیک مار راواخلئ، په د اون لیمي باندې به ولګوئ. نو کله چې تاسو په د اون لیمي باندې ټیک مار ولګاوو، نو له دې وروسته اوس تاسو سره څوک شي نشي ټک کولی. نو اوس تاسو ټک بند شو، اوس تاسو ګورئ چې ما د خپل د فیسبوک د آی ډي ټک بند کړی دی، اوس له ما سره څوک شي نشي ټک کولی. نو دوستانو، راځو دریم سیټینګ ته. دریم سیټینګ دا دوستانو، که چیرې ستاسو په فیسبوک کې ویډیوګانې په اتومات ډول پلی کېږي، یعنې تاسو نه غواړئ چې کومه ویډیو پلی کړئ، خو هغه تر مخ په اتومات ډول پلی وي او چلانده وي. نو دوستانو، دې سره ستاسو د فیسبوک ډیټا هم ډېره ضایع کېږي. که تاسو غواړئ چې دا بند کړئ، نو دې لپاره به دوستانو تاسو راسئ لاندې. کله چې تاسو لاندې رالاستئ، دلته د میډیا ان کنټکټس باندې کلیک وکړئ، او بیا دلته د اټو پلی باندې کلیک وکړئ. نو دوستانو، دلته تاسو د اون موبایل ډیټا اینډ وای فای، تاسو به دې څخه د ټیک مار راواخلئ، د نیور اټو پلی ویډیو باندې بیا ولګوئ. نو تاسو کله په دې باندې ټیک مار ولګاوو، نو له دې وروسته به ستاسو په فیسبوک کې چې کومې ویډیوګانې په اتومات ډول پلی کېدې، هغه به اوس نه پلی کېږي، او په دې سره به ستاسو د موبایل ډیټا هم کمه مصرفېږي. نو راځو څلورم سیټینګ ته. او څلورم سیټینګ دا څرنګه کولی شو خپل د فیسبوک د آی ډي ملګري پټ کړو. دوستانو، که چیرې تاسو غواړئ چې خپل د فیسبوک د آی ډي ملګري پټ کړئ، تر څو هغه بل چاته معلوم نه شي چې تاسو د فیسبوک د آی ډي ملګري څو دي، او هغه څوک دي. نو دوستانو، تاسو به دې لپاره راسئ لاندې، دلته په د پرایوسي سیټینګ باندې به کلیک وکړئ. نو تاسو کله پرایوسي سیټینګ باندې کلیک وکړو دوستانو، بیا به تاسو لاندې راسئ، او تاسو کله لاندې رالاستئ، بیا دلته تاسو د او کن سی یور فرینډ لیست، تاسو په دې باندې کلیک وکړئ. نو تاسو کله په دې باندې کلیک وکړو، نو دوستانو تاسو به دغه هلته اوس د سی مور باندې کلیک وکړئ، او تاسو دلته د پبلیک څخه ټیک مار راواخلئ، د اون لیمي باندې بیا ولګوئ. نو تاسو کله دغه ټیک مار په اون لیمي باندې ولګاوو، نو له دې وروسته ستاسو د فیسبوک د آی ډي ملګري پټ شو. اوس به هغه چاته هم نه معلومېږي چې ستاسو د فیسبوک د آی ډي ملګري څو دانې دي، او هغه څوک دي. نو دوستانو، راځو پنځم سیټینګ ته. او پنځم سیټینګ دا، که چیرې ستاسو آی ډي په کوم بل موبایل یا کوم بل کمپیوټر کې خلاصه وي، او تاسو غواړئ چې هغه آی ډي بنده کړئ،
نو تاسو یې د دغو موبایل له لارې په هغو موبایل کې بندولی سئ. نو دوستانو تاسو به د دې لپاره لومړی راسئ لاندې او بیا به دلته تاسو د سکیورټي اینډ لوګین باندې کلیک وکړئ. نو تاسو کله په دې باندې کلیک وکړو بیا به تاسو دلته د ویر یور لوګېټ ان تاسو دغو ته راسئ او بیا دلته د سی آل باندې کلیک وکړئ. نو تاسو کله په سی آل باندې کلیک وکړو نو دلته چې تاسو آی ډي په کوم موبایل یا کوم بل کمپیوټر کې خلاصه وي نو هغه ټول تاسو دلته ښیي. او بیا چې کله تاسو دلته د لوګ اوټ اف آل سیشنز باندې کلیک وکړئ نو ستاسو آی ډي چې په کوم موبایل یا کوم کمپیوټر کې خلاصه وي هغه تاسو د دې لارې په ټولو شیانو کې بندولی سئ. نو دوستانو راځو شپږم سیټینګ ته. او ډېر دوستان له موږ څخه دا پوښتنه کوي چې موږ کله فیسبوک ته ولاړ سو او فیسبوک کې د یوټیوب د ویډیو په لینک باندې کلیک وکړو نو هغه موږ ته ویډیو نه پلی کوي. نو دوستانو تاسو ګورئ زه په دې ویډیو لینک باندې کلیک کوم. نو تاسو کله په دې باندې کلیک وکړئ نو تاسو دغه رقم یو سفر اړوي. نو په دې باندې ډېر دوستان نه پوهېږي. نو تاسو کله دغه رقم سفر واړوئ بیا تاسو دلته د اکاونټ کې د درې خطو باندې کلیک وکړئ. نو تاسو کله په دې درې خطو باندې کلیک وکړو بیا تاسو دلته د اوپن ان یوټیوب باندې کلیک وکړئ. نو تاسو کله په د اوپن ان یوټیوب باندې کلیک وکړو نو تاسو به ډایرکټ هغه ویډیو راواړوي او هغه ویډیو به تاسو ته پلی کړي. بیا تاسو هغه ویډیو کتلی شئ. نو تاسو ته ګورئ دوستانو ما ته یې هغه ویډیو راواړوله. نو ملګرو ما تاسو په دې ویډیو کې د فیسبوک 5 مهم سیټینګونه درښول چې دا پوښتنې تاسې کړې وي. نو کوم ویډیو خوښه سوې ویډیو درسره لایک او شیر کړئ او د نورو داسې خوندورو ویډیوګانو لپاره د خان ټیک په نوم چینل سره سبسکرایب کړئ. تر بیا او تر بلې ویډیو پورې د خدای په امان الله مې مل شه.